زموږ یوټیوب چینل ته ښه راغلاست ګرانو لیدونکو. یو لنډ انیمیشن فلم دی چې په 2012 کال کې د پیټ ګوټو په نوم د کاناډا د کمپیوټري انیمیشن شرکت لخوا خپور شو. په دې فلم کې بې شمېره پټې نښې او سمبولونه ډېر هوښیارانه ښودل شوي دي. موږ د دې فلم په لومړۍ برخه کې د دې سمبولونو په اړه خبرې کړې وې. او نننۍ ویډیو له هماغه ځایه پیلېږي چیرې چې تېره ویډیو ختمه شوې وه. په تېره ویډیو کې مو ویل چې د امریکا بیرغ پر مینځ 2 ځایه شوی دی چې دا د امریکا د ویجاړۍ نښه ده. یعنې ډېر ژر به داسې حالاتو ته زمینه برابره شي چې امریکا به د شوروي اتحاد په څېر په برخو وویشل شي. له دې صحنې وروسته د امریکا 2 منځي برجونه ټوینز ټاور ښودل کېږي چې د چاودنې له امله ویجاړېږي. ورپسې اسامه بن لادن صحنې ته راځي چې شاته یې له وینو سره سپوږمۍ ښکاري. موږ ټول پوهیږو چې د سپوږمۍ سمبول د اسلام سمبول ګڼل کېږي. دا ټول د هغو برجونو له ویجاړېدو وروسته پیلېږي کوم چې نړۍ په 2001 کې ولیدل. وروسته له دې امریکا پر افغانستان یرغل وکړ او هڅه یې وکړه چې اسلام یو ترهګر دین وښيي. په دې ویډیو کې هم له وینو سره سپوږمۍ ښودل د همدې لپاره دي چې دا ظالمان اسلام خپل لوی دښمن ګڼي او د مسلمانانو د وینې تویولو له لارې غواړي هغوی غلامان کړي. په اسامه بن لادن د CIA نښه ښيي چې دا یوه جوړ شوې مهره وه د چا نوم چې د اسلام بدنامولو لپاره کارول شوی و. بیا یوه صحنه ښيي چیرې چې تیل اوبو ته تویږي. او له هغې وروسته د ازادۍ مجسمې لاندې د اسرائیلي کوم نښه ښودل شوې ده. او بیا د ازادۍ مجسمه اوبو ته لویږي چې معنا دا ده چې د امریکا واک پای ته رسېدلی او اوس یوه نوې نړیواله ځواکمني یعنې اسرائیل راپورته کېږي. بیا یو ماشوم د خپلې مور په رحم کې ښودل کېږي چې یو مار پرې راتاو شوی او یوه سترګه یې څاري. دا ښيي چې ماشومان به له زیږېدو سره سم د تلویزیون او ټولنیزو رسنیو غلامان وي او د دوی فکرونه به تر خپل کنټرول لاندې راولي څو وروسته د خپلو پلانونو لپاره ترې کار واخلي. بیا یو سړی صحنې ته راځي چې زړه یې سوځېدلی سترګې پټې دي او د پیشګویي د سمبول نښه یې پر تندي ده. دا بل څوک نه دی بلکې د یهودانو هماغه دروغجن مسیح دی چې موږ یې دجال بولو. یو ځل بیا یو سترګه لرونکی شیطان ښکاري چې د ماشوم فکرونه کنټرولوي. که څه هم دا خبرې عجیب ښکاري خو نن ورځې بیلګې زموږ په ټولنه کې ښکاره دي چیرې چې ماشومان له کوچنیوالي د موبایل او ټابلیټونو سره عادت کېږي او وروسته یې فکر بل څه ته نه ورځي یوازې لوبو او انټرنیټ ته یې پام وي. تر ټولو خطرناک هغه سترګې دي چې د ماشوم مخې ته ښودل شوي. دا ښيي چې ماشومان خپل فکر باندې کنټرول نه لري. د بلو ویل په څېر خطرناکو لوبو له امله د ډېرو ماشومانو ژوند له لاسه تللی. هغه یو سترګه لرونکی شیطان پرلپسې ماشومان د بدیو لپاره هڅوي. بیا بمبار کوونکي یو جومات بمبار کوي کوم چې د نن ورځې مسجد اقصی ښيي. یهود پلان لري چې دا جومات له منځه یوسي. بیا دجال ښودل کېږي چې یوه پروانه په لاسونو سره وژني تر څو خلک د خدای پر ځای پر د ایمان راوړي. بیا یوه مسلمانه ښځه ښودل کېږي چې زوی یې زخمي دی او شاته اټومي جګړه ښودل شوې. دا د مسلمان هیوادونو د خطر نښه ده. بیا یوه افریقایي نجلۍ ښودل شوې چې یو بربنډ سړی د هغې پر وړاندې ناست دی او جنسي تیری ورباندې کوي. هغه نجلۍ د ډالۍ په څېر پرانیستل کېږي او د نجلۍ د سترګو رڼا له منځه ځي او مایوسه کېږي. بیا یو ګل اوبو ته لویږي او هلته یو سړی ډوب دی چې د شوروي اتحاد نښې ورسره دي چې دا د شوروي د پای معنی لري. بیا یوه نجلۍ له سپین بیرغ سره د پوز مخه نیسي خو یو بد څېره لرونکی سړی خنډ کېږي او د نجلۍ سره له خفګانه ډکه کېږي او مایوسه کېږي. د دې مطلب چې د دې شیطاني طاقتونو مخه به هیڅوک هم ونشي نیوی. بیا دجال په یوه کښتۍ کې ښکاري چې سترګې لا هم پټې دي او تر پښو لاندې اور بل دی. دا ښيي چې هغه د اور او شر خپرولو ماموریت لري. بیا بله دنیا ښودل کېږي چیرې چې دجال له یو څو فصلونو تېرېږي. کښتۍ ته یې کبان خپله لویږي یعنې خلک به غلامان شي او د خدای پر ځای به د دجال اطاعت وکړي. بیا د خلکو یوه ډله ښودل کېږي چې ټول د دجال د راتګ لپاره کار کوي او کله چې د دوی کار پوره شي نو دجال راشي او هغوی ټول ورک شي یعنې نور د هغوی کار ختم شو د دجال کارونه شروع کېږي. په دې فلم کې دجال ته د یو ښه انسان رول ورکړل شوی تر څو خلکو ته د عیسی علیه السلام ښکارندویونه وکړي. حال دا چې دجال فاسق او یو دروغجن دی چې د اسلام پر خلاف خپل فوج جوړ کړی او د اسلام د ورکېدو کوښښ کوي. دجال به د شیطان تر کوماندې لاندې وي او دا فلم هم دا موږ ته راښکاره کوي. هغه له یوه غار څخه راوځي چې د شیطان نښه پرې ده او همدا غار د مرکز دی. یعنې دجال به د شیطان یو ښه او طاقتور قمندان وي. کله چې دجال خپلې سترګې خلاصې کړي او د هغه شاته کلیسا نړېږي چې دا ښيي د دجال په راتلو سره به ټول دینونه له منځه لاړ شي.
او بالاخره لمر راخیږي او د مصر اهرامونه نړیږي او یو نوی نړیوال نظام په دنیا کې رامنځته کیږي. ګرانو لیدونکو، موږ هیله لرو چې زموږ دا هڅې به له تاسو سره د دې شیطاني فلم په پوهېدو کې مرسته کړې وي. خپل نظر مو په کمنټ کې له موږ سره شریک کړئ. ډیر ژر به له یو بل زړه راښکونکي موضوع سره ستاسې په خدمت کې حاضر شو. تر هغې وخته پورې مو خدای مل شي. ویډیو لایک او شیر کړئ. مننه.